لوبغاړي او د ګڼو تیمونو پلویان د نړۍ د مختلفو هیوادونو څخه په جنوبي افریقا کې د فیفا د فوټبال نړیوالو لوبو لیدلو ته راورسېدل. دا ځل د فیفا په لوبه کې یو بېساری او ځانګړی شی چې پخوا نه و لیدل شوی، هغه د 3D یا دریبودي عینکې دي. د 3D د عینکو په اختراع سره اوس د لومړي ځل لپاره د سپورټ مینوال ځانونه د سټېډیوم په منځ کې د لوبغاړو سره یو ځای احساسوي، نو دا لوبه په خورا خوند سره لیدلی شئ. د فیفا نړیوال فدراسیون او د سونی کمپنۍ به د فوټبال د نړیوالو 15 لوبو فلم برداري اخلي، چې دا نیمه پای او پای لوبې پکې شاملې دي. دا لوبې به د 3D او یا په دری بودي توګه خپرې شي، چې د ښه کیفیت څخه یې نندارچیان ډېر خوشحاله دي. 3D یا دری بودي فلم برداري به د فیفا د لسو سټډیومونو څخه په 15 کې ترسره شي. بیا به دا 3D تصویرونه ټولې نړۍ ته د مخصوصو چینلونو له لارې ورکړل کېږي. نو اوس زیری دا دی چې هغه ورځې تیرې شو چې د فوټبال مینوالو به پرته له عینکو یوازې له یو اړخه لوبې لیدلې. جان کمپرنر چې دلته د عینکو مغازې ته راغلی دی، وایي چې د ځینو تلویزیونونو سره د 3D عینکې هم خرڅلاو ته وړاندې شوي دي. کله چې تلویزیون اخیستل کیږي، نو ورسره یوه جوړه 3D یا دری بودي عینکې هم په وړیا توګه ورکول کیږي. دا هم د سپورت د مینوالو لپاره د خوښۍ وړ خبره ده. کله چې پاناسونیک تلویزیون اخلئ، نو دوه جوړه 3D عینکې هم ورسره شاملې دي. د سامسونګ د تلویزیونونو سره دا ډول عینکې نه راځي، خو تاسو حتماً دا ډول عینکو ته ضرورت لرئ. بل پلو، کله چې د بلو رې DVD اخلئ، نو د 3D دوه جوړه عینکې هم ورسره راځي. د پاناسونیک تلویزیون دوه جوړه 3D عینکو سره راځي، خو کله دوو څخه ډیرو ته اړتیا پیدا شي، نو باید نورې ورته واخیستل شي. یوه جوړه پاناسونیک دری بودي عینکې په 145 امریکایي ډالر دي. د اوس لپاره د دری بودي عینکو لپاره کوم خاص معیار نشته، چې همدې ستونزې د نړۍ مارکېټ د اندېښنې سره مخامخ کړي. او دا هم نه ده معلومه چې په راتلونکي کې به څه کیږي. 3D ورو په ورو خو په یقین سره د ژوندانه مختلفو تفریحو ته لاره موندلې. دلته په امریکا کې د فلمونو لویه کمپنۍ هم د اویتار او الیسن ان د نیدرلند په نوم فلمونه جوړ کړل، چې له دې لارې 3D یا دری بودي فلمونه هم مارکېټ ته لاره وموندله. زموږ د ژوندانه په بېلابېلو برخو کې اوس د 3D عینکو لپاره اړتیا پیدا شوې، او اوس به نه ګورو چې بېلې کمپنۍ به د بېلو 3D عینکو په راوستلو د خلکو د پام جلبولو هڅې هم ګړندۍ کړي. جورج مکلیفر د عربیه 3D په نامه د فلم ډایرکتر وایي چې د لمر د عینکو کمپنۍ به په راتلونکي کې خپلې 3D عینکې هم بازار ته عرضه کړي. زما په نظر ګوچی او داسې نورې مشهورې کمپنۍ به په راتلونکي کې خپلې نوې طرحې په مختلفو ډیزاینونو جوړې کړي. نو د نړیوال فوټبال لوبو سره د 3D عینکو شهرت هم خپل اوج ته رسېدلې او ډېرې هم تولید شوې دي. اوس به ډېر ژر د دې شاهد اوسو چې د 3D عینکې د هرې ورځې په یوه ضروري برخه بدلېږي. رڼا دوراني غورځنګ، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن.